بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیو زل بیا خپل گرانو کتونکو ته هر کله وای مو زتا سو ډیره ډیره مننه کوم ستا سو مندغه پروګراماتو ته خې طریقې سره توجه وکې او دغه پروګراماتو نه خره فائدہ حاصل کې. گرانو کتونکو تیر شوی پروګرام کې مونږ خپل گران کار په حجت الاسلام والمسلمین هلال حسین تونی نه دروځي په باره کې خبرې اترې کړې وې. غواړو دې پروګرام کې یو ځل بیا خپل کرن کار پوښنه روزه په باره کې نورې مسالې زده کړو. مولانا صاحب، زه تاسو ته دې پروګرام کې یو ځل بیا خوش آمدید وایم. ډیره ډیره مننه مولانا صاحب. تیر شوی پروګرام کې تاسو ورور حسین اصغر سره د واجب روزو او د مستحبو د حرام روزو خبرې درې کړې وې. غواړو دې پروګرام کې تاسو مونږ ګرانو کتونکو ته د مستحبو او د مکروه روزو په باره کې خبرې درې وکړو. جی ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. مو تیر شو پروگرام کې ګرانو کتونکو ته د واجب روزو ذکر وکړو او حرام روزو ذکر وکړو. جی حرام روزو کې اول واجب روزو کې کوم شونه و چې ماه رمضان المبارک میاشت ده یا که انسان باندې قضایی پات شي یا واجب دي چې برسته ادا کی، یا اعتکاف دریم اوریزه روزه و، جی، یا نظر و کی، عهد و کی، تعهد و کی، قسم و کی، هغه واجبنه هغه باندې روزه واجب شي هغه هم واجب ده. و یا عرض مکړه و چې قربانه کې قربانه ته لاس نه ورسیږي حاج کې پسند شي ته ملو، یا پسه ملويږي هغه شرطونه وکي نشته کوم څه قربانه پسه د پاره شرطونه دي. جی. هم مختلف و مشکلات واج نه ککله قرباني حاج کې نه وکړه هغه د پاره هم د قربانه په بدله کې دی باندې لاس روزي واجب کیږي. جی. درې روزي په کور دی ماغه ملاته وستي و درې روزي حاج نه وپاشي ورسته وسدي دا واجب روزو ذکر. حرام روزو کې هم ویلي و چې د روزې ورځې روزې عید ورځې یعنی عید الفطر و عید قربان عید قربان ستر عید ورځې کوم دي. جی. دی باندې حرام دي روزې ساتل او نظر انسانو کې معصیت لپاره مثلا وی ګناه لپاره نظر وکي چې خدا کچری هغه گناه ته مولا سپر سیدو خو قتل وی شراب خوری وی زنا وی هر چی وی خو معصیت پر نظر و کی چیز به بیاروجا ستم در روزه هم حرام ده. جی. و بلا هغه کس هغه مینا کی ده مینا کی ای ولسم دو ولسم در لسم ذل حجه باندې روزه هم حرام ده دانش ساته. پنځم بهګه مخ کې پروگرام کې چونکی مونږه د دوا حرام پات شی و زکم نور هم سه تکرار کړل. جی. بل روزه هغه حرام ده چې زوای ستی بلاری مانی کوي چې ما ساته مستحب روزه مستحب روزه ده زوای ستی اولاد ستی خو والدین منکوي وغه کچری هغه روزه وستی هغه د پاره هم دا روزه حرام ده د مستحب روزو کې. مستحب روزو کې واجب روزو کې بلار او مور چاته نشي ویلې څه ماسته نه سر مستحب. او بل هغه فرزند هغه بچای څه هغه مستحب روزه ستی خ
خو مستحب روژه واجینا د مور او پلار زړه وتنه بدیږي. مور او پلار ته مثلا یو ازیات مزاحمت کوي دنه بعد کې کمزوري خال کې هغه روژه ستي هغه بیا اخلاق خرابېږي. او مور او پلار ته مطلب یو مشکل پیدا کوي داسې سړي دپاره هم مستحب روژه چای دی بیا حرام دی. و اندیشان سره هغه ښځه څه هغه مستحب روژه ستي و میړه ورته وایي زما ساته و ښځه یې څه نه زه ساتم دا روژه دانشي ساته څه میړه ته نه مانی کی دا حرامه دی که دا روژه یې وساتل. و بل څه کوم دی ښځې پاره بنابر احتیاطي واجب که چیرې د میړه حق ضایع کوله کیږي دغه غسا روژې سه مثلا میړه ته ضرورت دی نه روژه ما ساته ښځې ته وایي خو ښځه بیا هم که چیرې دا روژه وساتي مستحب روژه دا هم حرامه دی. بله حرام روژونه څه مخکې پروګرام کې ما ذهن نه وتی و عرض نه و کړی د سکوت روژه یعنی دا څه زه نظر کوم یا عهد کوم یا قسم وخورم څه که دا کار وکم یا مثلا څه طریقې سوي زه یم څه زه به درې ورځې یا یوه ورځه یا هر څه فرق نه کوي چا سه به خبرې نه کوم د سکوت روژه یعنی فرض کړه ډېر کسان داسې وي خپل ځانه دا دین دا مطالعه نه دی خیلی نس روایت آیات ورو باندې نشته څه مثلا موته ویلي وي څه ته داسې روژه وساته څه هغې کې تا دپاره سکوت وي یعنی چا سه خبرې مه کوه د خبرو روژه هم که چا ویله څه زه به چا سه خبرې نه کوم یعنې روژه یو ورته نه زه چا سه خبرې نه کوم دا څه عیب نه لري کامې کوم دا عیب نه لري خو یو ورته قربتن الله الله دپاره زه دغه روژه ځان باندې یا مستحب وګڼم یا یې فرض وګڼم څه زه چا سه خبرې نه کوم دا هم حرام دی. و دینه سوا یوه بله روژه څه روژه وصال وتی ای روژه وصال روژه وصال یعنی داسې روژه څه هغې کې افطار نه وي مثلا زه یا نظر وکم یا قسم وکم یا عهد وکم یا څه طریقې سره خپل ځان سه وایم چې زه به دوې ورځې روژه ساتم درې ورځې روژه به ساتم پی در پی مسلسل یعنی اول ورځې روژه وساتم ماښام ته به افطار نه کوم ماښام بیا روژه کیم صبح له په سبا بیا روژه وساتم دویم افطار وغلل دی کیا نه کوم مثلا درې ورځې روژه ساتم یا دوې ورځې روژه وصال یعنی ګاډه موږ کسا هغه کوو که نه افطار وکړو روژه ماته وکړو بیا سهرای وخورو شما څه وتیایو نو لذا دا وصل نه کیږي که چیرې چا جان بوج کر وصال روژه وساتله یعنی افطرای وشول اذان وشو هغه څه نه خوري ویلې نه خوري هیڅ نه زه ډبل روژه ساتم یعنی که اوس څه وخورم دا یوه هغه شوی وده نه زه وصال روژه ساتم دا پشت سری هم یعنی بالکل وکې فاصله نرولم څه وکې خورم چې کم نه زه لذا یا دوې روژه یا درې روژه داسې ساتم دا هم حرامی نه ویلې ځنه کسان کې دا شي ذهن کې خپل ذهن کې دا وایي چې را یو سړی څه تمامه ورځ روژه وساتي و ماښام ته څه وخوري دی یوه روژه د خپل ذهن کې فیصله وکړي و نه زه زیات ثواب ګټم مثلا زه یوه ورځ یا روژه وساتم بیا ماښام ته څه نه خورم په سبا بیا روژه ساتم فرض کړه ځوان سه یوه فیصله وکړي دا روژه هم چه دی حرام دی روژه وصال وتی روژه وصال هم حرام روژه نه یوه روژه دی. اما نن مو مستحب و روژه باندې خبرې کوو څه کومې روژه مستحبی دی به طور کلی قاعده کلی څه کومه دی مستحب روژه کې داد ټول کال کې سوای هغو ورځونه څه هغوی ورځونه روژه چه دی حرامې دی لکه عرض مکړلو کومې ورځونه څه روژه حرامې دی یا هغو ورځونه سوا که څه هغوی باندې روژه مکرو دی سوچ دی دغو ورځونه سوا که یعنی کومې ورځونه روژه حرامه وي هغه ته نه لري که کومې ورځې څه مکرو دی هغه ته نه لري که نوره ټول کال کې روژه چه دی مستحب ټول کال کې یعنی تا ته اجازه ده ته مطلب درې څه سوای هغه ځایونه وپېژنده هغه ورځې وپېژنده څه هغوی باندې روژه حرامه ده یا مکروه ده نوره ټول کال روژه انسان ټول کال کې څومره ورځې دي سوای حرام او مکروه ورځونه روژه مستحب ده. دویم څه زیات تاکید ونی شوی دی مستحب و روژو باندې جمعې شپې و جمعې ورځې هرې هفتې کې که څوک ستا شي
هر هفته کې جمعه شپه او جمعه ورځې روژه مستحب ده، تاکید والا شونه دي کني نور ټول کال کې ساتش عرض مکو ساتش. او بل هر وی میاشت کې هر وی میاشت لاس ورځې څخه تیر شي لاس ورځو نه بعد کوم اگر چې بود ورځې راځي هغه هم مستحب ده. لاس ورځې تیر شي بود ورځې کې ده شي په سبا شي ویلې فرق کوي روزانه بالکل کېده شي درې ورځې بعد شي کېده شي پنځه ورځې بعد شي خو اول بود ورځه مستحب ده. لاس ورځې نه بعد یعنی میاشت مثلا محرم میاشت ده محرم لسم ورځې نه بعد فرض کا کومه بود ورځه ورځ ترسي کنه هر یو تاریخ وي جی کنه هغه باندې هم چه ده مستحب ده مستحب ده تاکید نشه ده. و هر میاشت کې تاکید سره کوم مستحبات یاد دي در لسم ورځه سور لسم ورځه او پنځه لسم ورځه دا هم چه ده مستحب مستحب دي دا تاکید ولادي. و اخیری چکم ده اغا اول جمعرات و اخیری جمعرات یعنی جمعش با اول میاشته که جی. و جمعش با اخیر میاشته والا جی. دو هم تاکید بونه شده که چک ستاشی مستحب مستحب دی جی. تیک ده یعنی وس نورا کم مستحبات دی محرم پو بده که زن خلق سوال که بیسه آیا محرم چو اغا مستحبی دی روژه مستحبی دی څوک یا ایڅه نه درې مستحب دي څوک ایڅه دوه مستحب دي څوک ایڅه نه مستحب دي مختلف ټیک دی. خو به طور کلی چونکې ورسته زه اوس عرض کوم مکرو د لسم ورځې روژه مکرو دی پس لسم ورځه ته نه لرې که نوره د محرم روژې هم مستحب ټیک دی. و ځنه کسان احتیاطا انم روژه هم نه ساتي حالانکه مجتهدینو نظر نده ویر کرده چه یا مکروه هوی یا حرام هوی ایمو زن برادران اتر روژه ستی محرم که مستحبی بولی زن انه روژه ستی لسم ورزم مکروه ده اگرچه زن و کسان و حرام فتوا نده ویر کرده خو نظر اشتا ده سنه مثلا چونکه بنی اومیه و ده امام حسین علیه السلام شهادت بانده آقای دیو ریزی خوشلین روژه ستلی و نه دی واجی نه موته نه دی پکار خو حرمت فتوا چور باندې نه دی ورکړي نه دی ورکړي جی. نورا دینه هټ کر مکروه روژه مولانا صاحب زه بخښنه غواړم دینه مخکې تاسو مکروه روژه بیان کوئ وړه و د مخلو دغه د بد بیره جی. ګرانو کتونکو اوس مو وړه و د مخلو دامه د بد تاسو په خدمت کې بیا حاضر یو. مولایا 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 ګرانو کتونکو تاسو په خدمت کې حاضر یو غواړو مولانا صاحب نورې مسالې زده کړو. مولانا صاحب تاسو ډېر ښه طریقې سره ګرانو کتونکو ته د مستحب روژې بیان کړلې خو زه د دې کې یوه پوښتنه غواړم که یو کس ته هغه باندې واجب روژې دي او غواړي مستحب روژه وساتي دي څوک هم دی د په باره کې مراجعو فتوا ویر کړي دی څه اکثر اکثر جی څو کوم سړي باندې خپلې واجب روژې پاتې وي هغه مستحب روژې نشي ساتی اول پکار ده هغه واجب روژه وسطی بیا ورسته مستحب روژه وسطی جی. یا حتی دا حد پوری هم یای چه کچری چا باندی واجب روژه پاتی وی مثلا ما باندی رمضان المبارک میاشتی والا روژه پاتی دی یا مریض شویم که یا سفر که لارم جی. داغو اینی ما نی پاتی وی. نو داغ وقت ز ما تا جایزه نده چه ز نظر وکم چه دروژو مثلا وایم التمانی واجب پاتی دی کنه جی. واجب روژه ما گردن پاتی دی و زن نظر کوم سه فرض کا ایما یا مور یا خور یا بل څوک یار دوست ډیر نږدې دی تا ز هغه ته دعا وکم خدای هغه ته که صحت ورکي هغه که دغه بیماری نه صحت یاب شي جی. ز به درې روژه وساتم دا مستحب دی او بیا واجب کیږي حتی اندان نظر والا روژه چې واجب کیږي هم یو سړی نه کچری خپل روژه پاتې وي هغه ته جایزه نه دی چې هغه نظر سره نظر سبب سره خپل ځوانې روژه چه کی واجب کی پس شو باندې چې خپل روژه پاتې وي هغه مستحب روژه نشي ساتای اما کچری چا اجاري روژه خستی په پیسو جی مونږ خپل نه دی پاتې خو بل چانه
مو قبولی کړی دی میاشت روژه یو پنځه ورځې روژه یو لاس ورځې روژه مته نخستی دی پیسې می خستی دی هغه ته پوره به زه روژه ساتم دغه سړي ته اجازات شته چې دا مستحب روژه وساتي اگر چې هغه یې نه وي ساتلی یا نورې واجب هغه بیا ورسته وساتي. جی مولانا صاحب زدی کې یوه بله پوښتنه تاسو نه دغه کوم که یو کس دی هغه باندې همدغه واجب روژې پاتې دي خو مستحب روژې ونیولله اوس مستحب روژې کې هغه ته یاد شو څه ما باندې خو واجب روژه دی آیا دا نیت اړوی شي یا نه روژه بتیله دی؟ جی داسې سړی څه هغه باندې واجب روژې پاتې دي جی او ته نه پوهېر شوي پټشامه یې وکړلو سهارای وخوړلو روژه یې وساتله مستحب یې دی غدیر ورځه دی جی یا مو حرام روژې دي یا مثلا د نورې کومې ورځې ما مستحباتو کې وخیر څه مستحب دي دا روژه ساتي. که چیرې دغه سړي ته خپلې واجب روژې ظهر نه مخکې یاد شوې جی کوم ځای کې ورته یاد شوې ظهر نه مخکې ظهر نه دی شوې ورځې ظهر نه دی شوې ظهر شرعي جی ټیک ظهر شرعي نه دی شوې دي ته یاد شولې په کار دی څه دغه سړی مستحب روژو نه نیت وړوي واجب روژې دوړه وایشي خو اما که چیرې دي ته بعد از ظهر یاد شولو ظهر شرعي شوه دی یا لمونځ وکړلو یې نه اذان شوه دی ظهر شوه دی ظهر شرعي نه بعد یې ته یاد شوله څه ما خو واجب روژه مانې پاتې وه یا یوه یاد وي هر صورت جی واجب خپله روژه نې پاتې وه او ما نن مستحب روژه دی دې روژه بتیله دی نه واجب روژې ته غړوی شي نیت اړوی شي او نه یې دا روژه صحیح دی روژه یې بتیله دی جی پس هر چونې څه خپله واجب روژه پاتې وي ټیک دی خپله جی کومې دي ګردن باندې دی هغې روژې کې که چیرې دي ته قبل ظهر مخکې د ظهر نه یاد شوله نو دا خپل نیت چې ته وړوي واجب روژې ته واجب روژې ته وړوي روژه یې صحیح دی واجب روژه به حساب شي دا مستحب صحیح نه او که چیرې ظهر نه بعد دي ته یاد شول بیا دا دغه نیت واجب روژې ته نه شي روی بلکې دغه روژه یې هم چه دی بتیله جی مولا صاحب دا بیا که اوس بعد زور ورته پته ولګېدله او نیت نه شي روژه یې بتیله دی دا روژه داسې کې ماته وشي وشه چې روژه یې بتیله شوه یعنې خپله څه وخوري جی روژه یې ټیک نه دی چونکې بتیله دی اصلا لیاره یې نشته هغه مخکې لیار وه قبل ظهر یعنی ظهر نه مخکې لیار وه څه مثلا یې تو روژه دی پټشمه دې کړی زحمه دې کړی دغه نیت بدل کړه واجب روژې ته جی خو اما بعد ظهر ظهر نه بعد دي ته دا لیاره باندې واجب ته نه شیړوای څه واجب ته نه شیړوای روژه د بتیله دی څه بتیله دی نه وخوره جی که نه که چیرې بیا خامخوا چې مثلا څه نه وخوړل هم روژه یې صحیح نه دی نه دی روژه یې بتیله جی مولانا صاحب تاسو ډېر ښه طریقې سره مستحب و روژو ذکر وکړه او موږ سره د مکروه تاسو ذکر کول ګران کتونکي منتظر دي څه کومو ورځو باندې روژې مکروه دي؟ جی مکروه ذکر لکه څنګه مو اول د واجب ذکر کړی و واجب ذکر په مقابله کې مو حرام ذکر وکړل جی ټیک دی اوس مستحب ذکر مو کړلو مستحب یعنی ثواب لري زیات دی و هغه روژې څه مکروه دي مکروه نه مراد دا نه دی څه حرامی وي ګناهی وي جی خبره سوچ دی بالکل مکروه نه عبادتو کې مراد دا دی څه ثواب یې کامی یعنی دا ذهن کې وي یعنی نه ستلیا بهتر دی او که ود ستلیا حرامو کې نه یې مبتلا ثواب یې کام دی یعنی ځوان د وږې تګیا کو ځوان د مثلا تکلیف کیا کړلو خو ثوابونه یې کام دی کام دی نه لذا مکرو روژونه یو هغه دي څه انسان چوکرا وسار وي زه ولمون یم جی میزبان څه کوم دی ما ته اجازت نه دی راکړې کوم میزبان دی خو سبیل ته معلومه خبره ده څه نشته به ته جوړوي چای به په خوي څه به کوي کنه جی د سبیل روژه ساته اوس میزبان څه چوکرا وسار ما پختنه کوي څه مولانا صاحب چای زبته نه ما روژه ټیک دی بغیر د اجازت نه د میزبان اجازت نه بغیر روژه هم چه ده مکروه ده مکروه ده یعنی یو اخلاقی واقعا یو اخلاقی میدان ده دی اخلاقی میدان کې چوک روی سار بی پکار ده اغا تا دی شین خبر که زد سبا روژه ستم روژه ستم اغا زیاد زحمت او نکی و که فرض که پرشمی زورت وی که داشی پرشمه دتم تیار کی بلکل دویم روژه سکومه ده اغا دا د روژه لسم ورځې روژه روزی عاشورا جی
کومې ورځې روژه؟ لسم ورځې. لسم ورځې روژه هم مراجعو نقل کړی دی چې داغه چه دی؟ مکروه دی. مکروه روژونه دی. دریم هغه روژه چې یو فرزند مور و پلار اجازت نه بغیر روژه وساتي. یو ورته دا وي چې مور و پلار یې مانې کړي هغه بیا روژه ساتي، هغه حرام دی. صحیح نه دی، اصلا مکروه نه دی، هغه چه دی؟ صحیح نه دی، حرام دی. چې مور پلار ته یې څه ما ساته هغه یې ساتي. خو یو ورته نه، مور و پلار اجازت نه دی ورکړی، مور و پلار نه اصلا اجازت نه دی غوښتی، و هغه روژه ساتي، هغه دپاره هم دا چه دی؟ روژه مکروه دی. مکروه دی، ثواب یې کم دی. و بل عرفه ورځې روژه مستحبه دی. جی. ټیک دی. خو که چیرې اندغې عرفه ورځې دعاوانې تانه پاتې کیږي، نور اعمال تانه پاتې کیږي، سړی ضعیف شي که نه؟ معلومه خبره ده ځینې کسان روژې کې ډېر ضعیفي، بیا د عرفه ورځې روژه هم چه دی؟ مکروه. مکروه دی. که چیرې نه دنه پاتې کیږي اعمال دعاوانې، بیا نه دی مکروه، بلکې بیا چه دی؟ مستحب دی، ثواب یې زیات. و بل بله روژه هغه روژه چې تا ته شک دی چې نن عرفه ورځه دی که د عیدی قربان ورځه دی، شک کې ته روژه د عرفه ورځې روژه ساتي، مکروه دی، ثواب یې کم دی. که چیرې نه شک نه دی، عیدی قربان ورځه دی، بیا خو حرام دی. که عیدی قربان ورځه دی، بیا خو حرام دی. حرام دی. خو که چیرې نه، عیدی قربان و د روز عرفه منځه تا ته شک شولو، بیا دا هغه روژه هم چه دی؟ مکروه دی. مکروه دی. جی. پس مستحب و روژو ثواب ډیر دی، او کوم مستحب روژې چې مؤکد وي تأکید ونشی و هغه ما نقل کړل، ټیک دی. او مکروه روژو ثواب کم دی. جی. ټیک دی. او حرام روژو گناه دی. جی. کومه مثلا حرام روژه وه هغه گناه دی. واجب روژو حکم داده چې واجب روژه که نه وساتي حرامه دی. جی. او بدون سبب و علت نه، مثلا یو ورته سړی مریض دی، یو ورته سړی ته ضرورت دی، سفر کې دی، څه دی، هغه بېله خبره دی. خو یو ورته نه، واجب روژه دی، زه نه وساتم، هلته بیا ماته سزا میلویږي. مستحبو کې ثواب میلویږي، او مکروه کې ثواب کم میلویږي. نه لذا دا مکروه هغه مکروه سره نه دی چې انسان سوچ وکړي چې یاره مکروه یعنی بد. بد بدول دی کې دا دی چې دی ثواب ډېر کم. مناسب مو وړه ودا مخلو دامه د بد به تاسو خو میږي. ګرانو کتونکو، وړه ودا مخلو دامه د بد تاسو په خدمت کې حاضر یو. مولایا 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 مولایا. ګرانو کتونکو، تاسو په خدمت کې حاضر یو. مولانا سره نورې مسالې زده کو. مولا صاحب، تاسو ډېر ښه طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته د مستحبو، حرامو، مکروه او واجب روژو ذکر وکړلو. خو اوس دا غواړو چې کومو شنو سره روژه بطل کیږي. جی. د روژې مبطلات. جی. یعنی هغه شونه چې هغه سره روژه بطله کیږي. جی. ځینو کسانو، یعنی مجتهدان، جی، انه شونه خیلی دي چې دې سره روژه بطله کیږي. ځینو کسانو و شونه خیلی دي، یعنی کم و زیاد دا د یو مجتهد نظر دی. ټیک دی. مجتهد هم هر کس دپاره چې هغه هغه نه تقلید کوي، مغه دپاره حجات دی. جی. یعنی مثلا زه که چیرې آقای سیستانی نه تقلید کوم، نه آقای سیستانی نظر ما پاره مهم دی، زه به عمل مغه نه کوم. یا از رهبر معظم هغه باندې تقلید نیم، یا غیر سانی نه پکار دی استفاده. یعنی څوک چې د چا مقلد وي، پکار دی غه توزی مسئل تا رجوع مرجع تا رجوع. جی. و اما به طور کلی هغه څه اکثریت مجتهدان او دا یعنی فتوا ور کړی دی، خوړل چکل. جی. روژه کې خوړل چکل. او چکل خوړل چکل کې هم د سیدې څه خو خوړلې ولا شونوي یا نوي روژه بتلوي. مثلا خوړل چکل کې زه یو ورته اوبه چکم، اوبه چکلو پوره دی. جی. یو ورته تیل چکم، تیل چکلو پوره نه دی. بلکل. ٹھیک دی. یا دوایی چکم، خوړلو چکلو کې خوا خوراکی شونوي یا غیر خوراکی شونوي، دواش شریک دی. اندازې خوړلې کې یو ورته خوراک دی، زه کیک خورم یا مثلا ټیکالا خورم یا میوه خورم، یو ورته نه زه خواب را خورم. جی. خواب را مثلا خاک شفا دی، لږه غونده زه کربلا خواب را خورم. روژه حالت کې کچری چا خواب را او خوړله هم
روژه بتل روژه بتل بتل یعنی فرق نکوي څه خوراکي شونه وي یا خوراکي نه وي غیر خوراکي شونه جی بس چې کل و خوړل په خله د چه دي روژه مبتلا دي روژه نه دي روژه بتل وي جی بل کچیر روژه دار حلق ته غلیظ یعنی یو عام معمولی دوړوي یو ډیره دوړوي بالکل کچیر غلیظ ګرد و غبار هغه حلق ته لوړلو هم روژه بتل وي روژای بتل کی مثلا خځه زنه ځکه جره وي خو هغه جره والا ځوي واقعا ډیره خوروي پاته لګیږي چې اصلا ډیره ویني حتی د شاب کې نه بریښي داسې هغه وي هغه ښځو ته هم احتیاط پکار دی چې هغوی خپل سونګې د پیزې یا خوله پټکي و حلق ته یې غبار لوړ نه شي که چیرې حلق ته یې غبار لوړلو دا روژه بتله ده دي کیا فار نه کوي څه خوراکي وي یا غیر خوراکي مثلا نن دا خورو دوړه دی که دغه ډیره دوړه هغه ته حلق ته لوړله روژه بتله دی او که یو ژوندې ګړی دی د وړو والا دوړه حال تلوړه هم بتیل دی بل دریام شاید سکوم دی اهل بیت و علیهم السلام باندې یا مثلا پیغمبر باندې خدای باندې خدای نی پیغمبر باندې و اهل بیت و علیهم السلام باندې جی حتی انبیا باندې نه صرف مثلا دغه قرآن پیغمبر بلکې ټول انبیا باندې چا درویغ و تړل چو در ترویو بتل رجه حالات کی رجای چه ده بتل ده بتل ده داغه کوم دی هغه وی امدن وی دا درویغ جی یعنی زه خامه خو ته پاته د پیغمبر ګرامي اسلام دسی نه دی ویلی رسول الله بزرګوار دسی نه ویلی زیم سره رسول الله دسی ویلی علی علیہ السلام سی تړل وکم فاطمه زهرا سلام الله علیها سی تړل وکم نور امامانو سی تړل وکم نور انبیا وسی څوره گذشته انبیا دی هغه سی تړل وکم خو دا صراحتا وی یعنی بالکل الفاظ کې ویم څه د سیویل دي د سیویل دي یا نه کنایه سا یو چالو هنر سا یو خبره وکم وکم یا اشاره سره وکم یا دا درویغ مخپله جوړ کړی دي یا دا درویغ و کې تو هم نه دي بل چونه دي خو ما ته پاته دي دا شای ټیک نه دي کچېری دا غ درویغ ز بل چونه ناکل کوم هم د چېری رجا بتل کوي رجا بتلوي جی اما دا څه نقلی کفر کفر نه باشد لکه کومه مقوله غونده دی څه د کوم کفر والا نقل دی که هغه ته بیان کړي هغه سه ته روژه نه بتلیږي مثلا بتلیږي بل نظر دا نه دی څه داسې درته بیانوي بلکې ته داسې بیانوي څه پلانکای د داسې یایي مثلا یزید لعنت الله علی اهل بیت علیهم السلام په بارې کې پیغمبر په بارې کې یایي یزید ویلی دي دا هغه نقل که زه اوس روژې کې بیان کړم سی یزید لعنت الله علیه دسی یی دسی ما رو جانب بدلی گی ویره ایما نظر ده نده ده ده یزید ملعون نظر و ده اهل بیت بو بره جی سی یزید یی سی لعبت هاشمو بالملک فلا خبر جاء ولا وحی نزل مثلا اهل بیت بو بره که یی سی ده ایچ گپر خسته ده سلطنت و خلافات و امامات و غیره و غیره هیچ سی نشتا خدای نه هیچ سی وحی و غیره نده نزیله شی دا زنه توبه نستجیر بالله جی یا ته نه یی بلکې د یزید ملعون قول ز خلکو ته پیش کوم څو وکسه انسانو کې د خدای بندگانو کې د اهل بیت او دشمنانو کې د سی ملعون کاس هم شته څه غیی ز واهی ماهی نشته نشته دی دا سی گپ شپو جی. دین سی بازار خستی وی خلافات سه بازه ویلی چا بنی هاشم اهل بیت علی مسلم نلیزو د سی نقل روزانه بتلی خو کچیر ز اهل بیت سی یو قول وتړم یا مثلا درویغ وسی وتړم روژه حالات کې بس ما روژه یا ولیکم مثلا یو کاول دی کاول دی ماته پاته دی چې دا امام صادق علیه الصلاة والسلام نه دی ویلی خو زه هغه روژه کې لیکم اما روژه چه دی بتله دی یعنی کاول که هغه زه ویم څه طریقې څه وي کنایې څه وي صراحتن وي بس اهل بیتو سې انبیاو سې پیغمبر سې درویغ تړل هم چه دی روژه بتل کوي مبتلات روزې نه دي او بل شاید کوم دی دریام هغه څلورم شای کی جی سار منډل اوبو کی روژه حالات کې پټای لمبوي ویل یا صرف سار انسان و منډي ډرم دی یا مثلا ډان دی څه دی روژه بتلی کی یا نام کمال لمبوي وای خو څه سترګې پیزا غوګونه خلو دا ټوله اوبو کې ډوبشي ډوبشي دې سه هم روژه بتلی کی سوای دوه مجتهدینونه
څه دوه مشتهدینو ویلي دي څه یوه یو خلته فتوا د بلبل خلته خو هغوی هغه نه بولي ده مبتل روزانه بولي. یو آیات الله العظما سید علی سیستانی ای څه سار منډلو سا روژه نه بدلېږي، یعنی پټې لمبوي سا روژه نه بدلېږي. دا اوس تازه فتوا ورکړې ده، مخکې د هغوی سیستانی هم همدا فتوا وه څه روژه بدلېږي، خو اوس جدیده فتوا هغوی سیستانی دا ورکړې ده څه دې سره روژه نه بدلېږي. دا د هغوی سیستانی دی. بل هغوی شوبر زنجانی یا شوبر زنجانی څه کوم دی، هغوی زنجانی هم یایي څه اوبو کې سر منډل روژې حالات کې حرام دی، حرامی بولی، حرام دی. څه چا مثلا روژه وي او هغه سر ډوب کې پټه لمبو یا روژې کې وایي، خو روژه نه بدلوي. ټیک دی. دینه هټ کر نوره کوم روژې مبتلا دي، چونکی وخت کم دی، زیان څه بل پروګرام کې به د روژې مبتلات ذکر کړو. مولانا صاحب موسی ټایم ختم دی، انشاءالله بل پروګرام کې به تاسو د مبتلات روژې باندې بیا تاسو خبرې وکړي. زه تاسو ډیره ډیره مننه کوم. ګرانو کتونکو، دغه پروګرام اوس موږ پای ته ورسېدلو. راتلونکي پروګرام پورې به زه تاسو خدای باندې سپارم. الله په امان. اللهم زيننا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.